نن د کتاب رو نمایم تاسو او شولا سو دی بارے کا مقصد هم سو دی مهرباني خوشاله اوسې دا زما چې کوم کتاب چاپ شوی دی یو څو میاشتې وړاندې پښتونخوا کې وسایل د هغې په رونمایي خو مخکې په پیښور پرسکرایب کوم شوی وه مومندو کې مې تقریب شوی و خو دا نن د خیبر والا عابد افریدي صاحب چې دی د هغه خواهش وه او نه صرف رونمایي وه بلکې سل کتابونه هغه چې دی د دې علاقې په خلکو باندې مفت تقسیم کړل چې په عوامو کې او خاص کر په ځوانانو کې چې دی د کتاب ریډنګ شعور پیدا شي او هغوی د خپلو وسایلو نه خبر شي نو زه به دا ویم چې ډېر د ویاړ خبره ده نه صرف د عابد افریدي دغه جذبه بلکې ځوانان چې دلته کوم راغلي وو کوم چې مشران راغلي وو ډېر په توجه سره یې دغه پروګرام واورېده دغه خبرې واورېدلې او امید دا دی چې په ځوانانو کې د خپلو حقوقو په حقله باندې شعور به زیاتېږي او خپل حق اخیستو کې به کامیابېږي مقصد هم څه و اخري کې راته وایي مقصد چې دی صرف عام خلک او ټول پښتانه د خپلو وسایلو نه خبرول دي چې موږ د دغه ټولو وسایلو باوجود چې موږ الله پاک اوبه راکړې ګیسې راکړې بجلی راکړې تیل راکړې کوئلې راکړې معدنیات راکړې ټوریزم راکړې د دې نه موږ فایدې ولې نه شو اخیستی او موږ په بهر ملکونو کې مزدوریانې کوو په کار ده چې خپلو وسایلو باندې خپل حق وغواړو او په خپل وطن کې د خوشحالۍ ژوند تیرو